تاسو گواهو سی پخبرو کی پیو بل باندی او تاسو دا دی خبر بیان نور خلقو تا موکی دا صرف دا دی دی پوری محدود خبر ندا دا ذکر رسول دا مجلس زمان استاسو پوری محدود ندی دا دی بیانونا و دا دی چارچا چلی ندا تاسو ار دیکی ہو گئی و انما اکم من الشاہدین تاسو گواهو سی فشهدو پدی حقیقت گواشی تاسو نبی آوتا فرمائی و انا معکم من الشاهدین اوزا تاسو سرد گواهانو نه زماد حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پا نبوت بانده و پا رسالت بانده پا غی بانده تاسم گواشی پدی اقرام بانده تاسم گواشی پدی میسا تاسم گواشی اوزم تاسو سرد پا گواهانو کیما فمن تولى بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون. دادينا قسم بجامع قولوا لنا فاسقان. علاك بيغمران خذ خذ هذا حكم نبخ ناري. بيغمبر خو معصومي. دا هذا خو قلنا شرط نيشي. دا الان نبوت نمخ كم تنيشي دا الان نبوت نرستم تنيشي. نتي ولا قلنا شي يوم نتلي قلنا شي. دا بيغمبر دا فسق ولا تصور نشي كده. اخو ما خلق دا فسق ودا فجور نمنا كي. لكن دا اقرار او دا نوس او دا عهد او پیمان او دا میسا دا مضبوطون دا پارا فرمائی فرمان دا ولا بعد ذلك چاچ دا دخل پسم مخوالو لو فولائی دا همو الفاسق آخ خلق فاسقان دی دا ذکر رسول دیکن دی چا اللہ تعالی ذکر کرے دی دا پیغمبران پا مجلس کی شوئے دی نو دا ذکر رسول دا پارا دینا پسم یو سرے ہوئی چی دا پا کم دلیل بانے دا سکوئی یو یہودی را آخر تا پوسو آیا تا سکی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شترے سوکر دا پیمبر علیہ السلام دا بیسان یا پس را دا سرے نو صحابہ آقیب دیر دا سیغا دا محبت او دا مینی انداز دا آقیب چکمو آقا انداز که آقای دا غصالی آقا خبر آوری دا دگر زیاد را آخری دا تا پوس که تاسو که محمد صبح دی صلی اللہ علیہ وسلم محضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اونور صحابہ آقای دا تا پوس که چستا دا غبارا که دا تا پوس نمورات سدی و کم غرض باندی دا غبارا که تا پوس که دیو توی چی ما اتیا کالا دا مخکنو کتابونو مطالع کری دا داغی پا نتیجه که از پا دی با درسیدنی ما چه اللہ تعالی نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث کری دی زو پا دقا نیت با در آغلی ما چه اغسر ملاقاتو که مهمات کرو صحابه اکرام مبارکان آقی و تو فرمائی چه دور جهان سردار مبارک ویسال فرمائی لے دے اردے فرمائی لے دا اغسلی ہوئے یہودی عالم ویدہ پیغمبر علیہ السلام سوک رشتہ داران اشتہ دے اولاد پلوانی سوک شتا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اغا حضرت بلال رضی اللہ عنہ تو فرمائی لے ویدی پوز امام حسین رضی اللہ عنہ امام حسن رضی اللہ عنہ اغی سرے ملاو دا اولاد دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آغی مبارکات سر چی ملاقات شو دا بیا پا خبر خبر کیوئی چی دا آغا مبارک سر تبرکات شتر دا سر کپنا شتر چی دا آغا مبارک بدن سر لگی دلی نو دا کور مبارک نواتا کپڑی مبارک دا پیغمبر علیہ السلام مبارک آغا و تراؤڑ لیشو دی سمی آغا پا مخبان دا راوا چو او دا آغی آغا خوشبوئی اغیر احکاو او داسی ویچی اللہ تعالی تسنا دا چی آغا کپڑی دا پا بدن سر اوڑگی دی چی کمی کپڑی دا بدن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر اوڑگی دی بیا حضرت علی سے توی مات دا پیغمبر علیہ السلام سو خبری بکا پیغمبر علیہ السلام مبارک بارک رات سبیان بکا ذکر رسول رات بکا حضرت علی رضی اللہ
شفاعت د پیغمبر علیه السلام هغه ورته بیان کړ او دغه سړی دې کلمه شهادت وایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. صحابه خو چې دا نه دي ویلي چې موږ سره د پیغمبر خبرې مه کوه او موږ وزګار نه یو او پیغمبر دا حکم نه دی کړی چې زما تذکرې خلکو سره کوئ. چې د پیغمبر علیه السلام تذکرې نه وي شوې نو بیا به موږ او تاسو خبرېدو څنګه؟ دغه د علماو ذکر کولې نه نو بیا به خلک څنګه خبرېده؟ پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مبارک د ذکر دا موضوع ډېره لویه موضوع ده. مختصرا یو واقعه د درس ته ذکر کومه چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دا هغه مبارک چې چا په سچ باندې غلامي اختیار کړې ده چا ورسره صحیح معنو کې تعلق قائم کړی دی د هغې خلکو سردار چې دی هغه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه. د جهاد تیاری خلکو کولو یو بیبي راله وی چې د الله تعالی رسوله زما زوی دی او ستاسو سخت دشمن دی توره تیاره کړې ده په زهرو کې لمده کړې ده او پریکټس کوي مشق کوي ورزش کوي مالش کوي چې زه ښه تیاری وکړم او د مسلمانانو د پیغمبر شهید کړم او زه د هغه په دې حرکتونو باندې سخت خفه کېږم. د دواړو جهادو سردار مبارکه دعا ورته وکړه چې خدای ورته هدایت نصیب کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته د هدایت دعا وکړه ساڑھے سم سوچه مسلمان شو. دور اور سره دا ورالو د پیغمبر علیه السلام مبارک مجلس تا او د خپل ایمان او د اسلام اعلان وکړو او بیا وته وای چې قربان تاسو د جهاد تیاری کوئ د کفار مقابلې ته ځئ ما ته اجازه ته کړئ چې زم تاسو په دې مبارکه قافله کې شامل شم. دغه صحابي پیغمبر علیه السلام مبارک سره په مرګتیا کې د جهاد میدان ته لاړ او جنگي کې د کافرانو خلاف او جنگیدو بالآخر دی شهید شو دا صحابی شهید شو دا اللہ بلارک اخبر سرب قربان بیدا سی دا موبایل زمانا خو نو چی تی نفوت شوی چی پلانکی شهید شو پلانکی زخمی شو پلانکی درالو پلانکی دل تا دی چی تصوره دی پس بیا خلق و تر ملاقاتو نا که دل پلانکی سا غشتی و آغا زخمی شوی دی آغا شهید شوی دی نو خلق بهر ولار دی دا گورون نا او دا خپل خپلو مجاهدین و انتظار کئی سوکو ای پلار بند رازی سوکو ای غور بند واپس رازی زنانو بی خاون میرا روان دی سوکو ای چی ماشون زمان زوی دی غب رازی او هر سوک در خلو خلو رشتدار مجاهدین و سر ملاوی گی و بس بیا کرتا که خوشحاله بندی واپس کی گی چی غازی واپس ران و آقا دی موجن گی دو در اللہ بلا رکی و صحیح سلامت کرتا واپس خالو یو بوده اگه خزا اگه در اخبر زیتا بس کئی چې زما غزوی خو ما ونه لیدو ټول خلک مجاهدین راغلل او خپلوانو سره میلو شو او زما د ژبه کې پته نه لګي نو چې تپوسونه د خلکو نه کوي په دې دوران کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک هغه مبارک باندې نظر پرېوته ورته وایي اے د الله تعالی رسوله صلی الله علیه وسلم مور او پلار مې درنه قربان شه زما دا غزوی څه پته لګي چې هغه کوم ځای کې دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته خو پته وه چې د دې ابې غزوی شهید شوی دی خو الله تعالی پیغمبر علیه السلام ته کم شان ورکړی او د پیغمبر علیه السلام غلامانو ته چې الله کم شان ورکړی دی د هغې مظاهره کوله ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وروسته پاتې و پیغمبر علیه السلام مبارک راغې ته دا نه وي چې زوی دې شهید شوی و ته وایي ابوبکر وروسته را روان دی د هغه نه تپوس بیا بل څوک راغلو هغه هم ورته وایي ابوبکر را روان دی د هغه نه بیا تپوس اوس خبر داسې دی چې ابې ته وایي زوی دې شهید دی نو ټیک ده دا لوی سعادت دی هغه ظاهري جدایي او هغه خفګان او نوی نوی مسلمان شوی و نو په دغې باندې انسان ته خامخا د جدایۍ هغه احساس خو کېږي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره ابې مخامخ شو ورته وایي ابوبکر زما غزوی څه شو
بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ په سوچ کې پریو چې په دې لار حضرت پیغمبر علیہ السلام مبارک تشریف یو او هغه مبارک نه په دې خامخا تبوس کړی او چې هغه مبارک وته دا نه دي فرمایلی چې زوی دې شهید شوی دی نو بیا زه څنګه دا جرأت وکړم چې وته وایم چې زوی دې شهید شوی دی نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ هغه مبارک وته فرمایلی بیا به ستاسو را روان دي صدیق رضی اللہ تعالی عنہ هغه چې دغه زنانه نه له کوم ته جدا شو او خوښ فکر مند شو چې یا الله ستا حبیب صلی الله علیه وسلم ما ته د صدیق لقب راکړی هغه فرمایلی وایي دا صدیق دی دا رښتونی دی دا همیشه رښتیا ویني او دی همیشه رښتیا وایي صدیق هغه چاته وایي چې په ټول عمر کې چرته دروغ نه ویني نو ما ته خو په لسان نبوت سره دا لقب راکړی شوی دی په نبوي ژبه باندې ما ته صدیق ویلی شوی دی چې دا رښتونی دی خدایه زما پرده وساتي زه به د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په آخرت کې بیا سترګې څنګه لګوم چې زما عملنامه کې دروغ راشي چې په دې موقع باندې صدیق دروغ ویلی دی خدایه زما د پیغمبر علیه السلام سره ملاوېږم څنګه چې زما عملنامه را وړاندې شي پروردگار تو د دې تعلق او د نسبت خاطر وکي ستا حبیب صلی الله علیه وسلم ما د صدیق ویلې د خدای ما مدر وغلل کې او یا الله مړ ژوند دې کول پتا ته اس کرانه نه دا عیسی علیه السلام ته دا معجزې ور کړې چې مړ را ژوند دې کېد خدای د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم په خاطر باندې ما مدر وغلل کې زما دا خبر رښتیا کې قافله غورا روانه وټول خلک خلاص شو پدې کې هو سړی راه کار شو هغه دې سړی را روان چې را نږدې شو هغه دې بیا غزوې سبحان الله سبحان الله مور اوسې لا سره ملاو کو خوشاله شو شکر دې بچي زه خدا په زړه را خفو مته په ټول خلکو نه رسو باندې باوي چې څه جوړ شو دې دې خیر کې ملاقات شو دربار رسالت تلاړ مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم ته دایم لا خلق دا شو کا ترجمات په دروازه باندې راوې او ور سره لاسې دی ورې د خپل ځی دایم را دل نشو صحابه یو بل ته ویدا مالک ابن سنان دی ورې دی چې موږ غوا دی د فن کړه د خبر مو ته کنه دا موږ په کړه دی د دې لاس موږ په سبا کا داسې پرې کړم نه دی دا موږ د فن کړه دی هغه سره ټول خلکو په خپل سترګو باندې دا مشاهده وکړه چې هغه په خپل لاس باندې کوم سړی ښخ کړی و هغه سړی صحیح سلامت چې دی نو هغه مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم ته مور سره راغلو الله تعالی خلکو ته دا وښودل چې زما حبیب صلی الله علیه وسلم هغه حبیب الله دی هر پیغمبر چې ما دنیا ته را لېږلی دی هغه ته ما معجزې ورکړي دي موسی علیه السلام عیسی علیه السلام داود علیه السلام ابراهیم علیه السلام هر یو نبی چې د ځان سره معجزه راوړې ده هر نبی معجزه لیکر آئے اور ہمارے نبی معجزه بن کر آئے ټول معجزه معجزه دی قسم به خدای دا کار به داسې کېږي هغه خامخا داسې کېږي
دا پیغمبر علیہ السلام په غلامی کې دا د مقامات انسان د نصیب کی چې دا مبارک په غلامی کې داسې شان چې دینو چاته ملاوي دي شي نو خپل دا هغه مبارک شان بس هغه ته معلوم دی هغه چې چا ورته ورکړې بس هغه ته معلوم دی د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک متعلق چې محافل جوړ شي نو الله تعالی دې موږ ته توفیق راکړي چې ادب سره پاره کې حاضر یو او دا هغه مجالس چې کوم برکاتوهم ذاتي هغې کې د الله تعالی زموږ حصه کړي او دغه مبارک مجلس دې ته چې کوم خوشنصیبه شراکا راغلي دي د ټولو دا حاضري الله تعالی په خپل دربار کې قبوله کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. سيدنا ونبينا وشفيعنا